السلام علیکم ملګرو. کوم خلکو چې وی چې د عمران خان کیسه ختم شوه، کوم خلکو چې په عمران خان باندې الزامات لګول، کوم خلکو چې په عمران خان باندې اعتراضات کول، هغه خلک اوس د عمران خان نه یریدلی دي. اف کیمرا دا خبره کوي چې عمران خان اوس نور هم خطرناک شو، خو چې کله کیمرې لکې نو په کیمرا وایي چې بس د عمران خان کہانی ختم شوه. دا خبره یو ډیر غټ سیاستدان کړی دی، یو ډیر غټ سیاسي کس دی، خو کلیام ویلي چې موږ د عمران خان نه اوس یره کیږي، د عمران خان نه موږ اوس یریږو. او دغه سیاسي کس دا هم ویلي چې د عمران خان په وړه خبره د ملک غټي فیصله هم کیږي. دا خبره چا کړی دی ور سره هم په دې ویډیو کې ډیسکس کیږي. او بل د نواز شریف یو خفیه ملاقات شوی دی، په دغه ملاقات کې نواز شریف ته هم څه آپشن کې خودل شوی دی ملک ته واپس راتلو د پاره، په هغه باندې به هم ډیټیل سره خبره کو. بل آرمی چیف د ملک کاروباري شخصیت سره چې ملاقات شوی دی، په هغه کې هم څه ډېرې ضروري خبرې مخې راغلي دي چې به هم تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کیږي. ټول نه پهله د عمران خان په یاره باندې خبره وکړو چې د عمران خان خوف څومره دی او عمران خان نه خلک اوس ولې یریږي او څومره یریږي. چونکه عمران خان حواله سره به دا خبرونه راتل چې عمران خان جیل کې پریشان دی، خپل وکیلانو ته وایي چې ما دلته نظر تر زره وباسي. او سپیشل په ټي وي باندې هم نیشنل ټي وي باندې دا خبر چلیدل دي چې عمران خان په جیل کې تنگ دی او خپل وکیلانو ته وایي چې ما دې نه زر تر زره بهر کوي. په نیشنل اخبارونو کې دا خبر راغلی و، خو چونکه اصل حقیقت د دې اپوزیټ دی. عمران خان خپل ځان په جیل کې ایڈجسټ کړی دی او اوس چې کم نوي خبرونه راغلي دي د عمران خان وکیلانو سره ملاقات کې، هغه د جیل حواله سره شکایت وغیرہ نو، بلکې اوس چې کوم د عمران خان خپل وکیلانو سره ملاقات شوی دی، عمران خان د خپل رهایی حواله سره هیڅ نه دی ویلي، نه د جیل حواله سره څه ویلي دي، بلکې هغه د ملک په معیشت باندې ډېرې زیاتې خبرې کړې دي خپل وکیلانو سره. اوس عمران خان جیل کې ایډجسټ شوی دی. عمران خان جیل کې نور هم خطرناک شوی دی. یو صحافي دی چې حبیب اکرم نوم دی، هغه د حواله سره ویلي چې د مسلم لیگ نون یو غټ رهنما وي زمانه تاسو کړو چې عمران خان جیل کې ګیره پریخي دا کنه نو او ډیر زیات غبراو. نو ماته تاسو کو چې د عمران خان جیل کې ګیره پریخل یا نه پریخل د دې سیاست سره څه تعلق دی چې عمران خان ګیره پریخي دا کنه. نو دغه د مسلم لیگ نون رهنما ورته جواب ورکړي ک عمران خان ګیره پریخي نو هغه به نور هم مظلوم لګي، او چې کله د عوامو منځ تراشي او د جیل نه راخلاص شي نو هغه سره به نور هم د عوامو همدردي وي او نور به هم دغه اوټ بانک زیاتیږي. مطلب دغه اوټ بانک نور هم زیات شو چې عمران خان د جیل نه سره د ګيري روزي او خلک په نور هم دغه نه چار چاپیره ګرځي او خلک په نور هم دغه نه چار چاپیره شي. او دغه خلکو بیان دا د هغه خلکو بیان نه کوم خلکو به عمران خان باندې اعتراض کول، الزامات په مختلف لګول. بیا ته دغه صحافي تپوس کړی دی کچری عمران خان ګیره نوی پریخي نو بیا ورته دغه د مسلم لیگ نون غټ وزیر ول ویلي دي کچری عمران خان ګیره نوی پریخي نو بیا به عمران خان د دلیری او بهادری مثال قائم کړي. بیا به هم خلک نور د عمران خان سات ور کوي، نور خلک به هم عمران خان سره یوځای شي. او اوس خو 80% پاکستان سره د کې دیش، بیا وسره 100% پاکستان چې کم دی عمران خان سره شي. یعنی عمران خان اوټ بانک په نور هم زیاتیږي. صرف د عمران خان ګیری ساتلو یا نه ساتلو سره دغه خلک دومره یریدلی دي. نو نور تاسو خپل سوچو چې کله عمران خان د جیل نروزي او خپل د الیکشن د لپاره تیاری شروع کی، جلسې شروع کی، نو بیا تاسو وایي چې هغه بیا خپل کہانیان سنو کی په جلسو کې یا په خپل لایو ویډیو کې. نو تاسو خپل سوچو کوي چې څومره عوام به هغه سره نور هم یوځای کیږي. بل د نواز شریف چې کوم خفیه ملاقات شوی دی او دغه ملاقات تقریبا 3 غنټې مسلسل جاری و. په دغه ملاقات کې محسن نقوی هم موجود او دغه ملاقات کې د نواز شریف واپسۍ حواله سره خبرې شوې دي چې نواز شریف په څنګه پاکستان ته واپس راځي او نواز شریف ته آپشن ورکړل شوی دي چې په کوم آپشن ته پاکستان ته واپس راتلی شي. د ملاقات نه پس نواز شریف چې کومې خبرې کړي نو هغه نه پته لګېدلې ده چې څه آپشن نواز شریف ته ورکړل شوی دی. نواز شریف ته دا آپشن ورکړل شوی دی چې چېرته پاکستان ته راځي نو څه وخت دپاره به جیل ته ځي او بیا به وروستو پته لګي چې جیل نه مونږ دا څنګه راوباسو او واپس سیاست له څنګه راځي، دا بیا بعد کې خبره ده. خو نواز شریف ورته ویلي چې صفا انکار کړی دی چې نه زه جیل ته نه ځم او زه ډایرکټ خپل کور ته تلل غواړم او زه ډایرکټ خپل سیاسي سفر دوباره شروع کول غواړم. نواز شریف ته هم پته راکړه یو ځل جیل ته اوس دا پیره لاړم نو کېدای شي چې بیا مې هم جیل ټول عمر ځای شي او د واپسي مطلب هغه په خپل رور باندې هم یقین نه کوي یا په چا باندې هم یقین نه کوي. نو په دې وجه هغه پاکستان نوم هم نه اخلي تر څو هغه 100% شور شي ویني نو هغه پاکستان ته نه راځي.
بل آرمی چیف چې کم ملاقات شوی دی کاروباري شخصیت سره کم ملاقات کړی دی نو هغه کې هم دا پته هم لګی چې جنرال عاصم منیر پاکستان ته 150 ارب ډالر کاروبار راوستو والے دی 150 ارب ډالر کاروبار چې پاکستان ته راشي نو د پاکستان معیشت ورسره ټکی دی شي بل جنرال عاصم منیر کاروباري شخصیت ته دا هم ویل دي مطلب دا کم کاروباري شخصیت سره بزنس پدې کړی دی چې هغه مطمئن کول چې تاسو خپل انویسټمنټ پاکستان کوي تاسو بډر خلک کتلی وي د پاکستان حالت ډیر زیات خراب شي معیشت ډیر زیات ډاون روان دي نو دې په وجه باندې کاروباري سړی دی او غیر کاروباري سړی دی جاب د لپاره خلک بهر لاړ ډیر خلک کاروبار د لپاره بهر لاړ خپل سرمایه بهر ملکونو کې انویسټ کوي نو جنرال عاصم منیر د پاکستان غټ کاروباري شخصیت سره ملاقات دی د لپاره کړي چې تاسو پاکستان کې انویسټمنټ وکړئ او دا کاروباري شخصیت ولویل چې تعالی په دې مطلب پاکستان کې کوم سیاسي پارټي دا سفیر لګي نو دا جنرال عاصم منیر ولویل چې دا وخت مالا په پاکستان کې یو سیاسي پارټي هم فیر نه لګي یو ایماندار پارټي هم مال په پاکستان کې نه ښکاري هر پارټي کې کرپټ خلک موجود دي او جنرال عاصم منیر باینیم د سکسانو نمونه هم دغه کاروباري شخصیت لشتري چې دا خلک مخکې څنګه او اوس څنګه دي مخکې په سیکولو ګرځید او اوس دای په پراډو په جیرو کې ګرځي اوس دای تاسو اساسي تاسو ګورئ نو دای سره د کیمرا راغی نو مطلب دغه خلکو باندې به هم سټریک اکشن اشتل کیږي واغې کې د پی ټی آی رهنما هم موجود دي هغه خلک نمونه پکې هم جنرال عاصم منیر اشتري په دغه ملاقات کې چې کوم خلکو عمران خان پرې خو دي کوم خلکو پرې خو دي تاسو لړډي پته نو راتلونکي ټایم کې پاکستان حالات په ان شاء الله ټیکيږي خو دغه کرپټ خلکو لا سزا ملو شو دا کرپټ خلک چې یو کرپټ سړی له سزا ملو شي هغه د عبرت نشانه جوړ شنو بل د چا مجال هم نه جوړیږي چې کرپشن کی دا اپډیټ سو ډیر زیاته مننه والسلام